بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ نن په دې لیکچر کې ایکسرسایز 4.5 سٹارټ کوو. ډېر آسان چپټر دی، بس یوه فارموله پکې استعمال شوې ده او په هغې باندې دا ټول چپټر کېږي. نو چپټر د سٹارټ کولو نه وړاندې د دې فارمولې دا ډیرایویشن به وکړو چې د دې دا فارموله سټوډنټس ته یاد وي. دا فارموله ده، صحیح ده. a پلس b هول کیوب دی، صحیح ده. دا برابر دی a کیوب پلس 3ab پلس ab پلس b کیوب. دغه فارموله بیا ریپیټ شوې ده خو هغې کې ماینس دی، ټیک شو. a ماینس b کیوب دی، نو د a پاور a به کیوب شي ماینس 3ab به شي a ماینس b او ماینس b کیوب. دې کې د دې دا ډیرایویشن به وکړو، صحیح ده. بیا په کوېسچن یې سټارټ کړو. ها دا فارمولې ډیرایویشن مونږ کوو. a ماینس b هول کیوب دا برابر دی a کیوب ماینس 3ab a minus b minus b cube، ٹھیک شو. ها دې ډیرایویشن به څنګه کوو چې a minus b cube دی، دا ما ولیکو a minus b او a minus b square، صحیح شو. د دې پاور باندې او دې پاور باندې چې ملټیپلای شي نو دا پاور یې بره 8 شي، 2 + 1 نه 3 دا به ترې نه واپس راشي. نو اوس په دا کولو کو دا خو په خپل ځای پرېږدو، دا a minus b او دا چې کولو کو موږ، صحیح ده. a minus b هول سکویر دا هغه پریویس چپټر فارموله ده. دا موږ سره څه برابر ده؟ a سکویر پلس b سکویر او ماینس، صحیح ده، او 2ab، ټیک شو. اوس په دا دې سره ملټیپلای کو، a به a سره ملټیپلای شي a کیوب به شي، a به د b سره ملټیپلای شي نو پلس ab سکویر به شي، دې سره چې ملټیپلای شي ماینس 2a سکویر او b به راشي. اوس په دا ماینس b دې سره ملټیپلای کو، دا به شي a سکویر b، دا ماینس b به دې سره ملټیپلای شي نو ماینس b کیوب، او بیا به دا ماینس دې سره ماینس b به د دې سره ملټیپلای شي، دا به شي پلس 2ab سکویر 2ab سکویر، دا شو. دې نه به موږ سره راشي ګوره a کیوب دا، ټیک شو. بیا ورپسې دا b کیوب دا شو ماینس b کیوب، ټیک شو. اوس ګوره دا ab سکویر او ab سکویر، ټیک شو، او دا 2ab سکویر، دا به یو بل سره به دا نږدې نږدې ولیکو، ګوره دا شو، ټیک شو. او دا ab سکویر 2ab سکویر، دا به دلته ولیکو 2ab سکویر پلس ab سکویر، دا دوهم راواغېشتی دلته. اوس دا ده ماینس 2a سکویر b او ماینس a سکویر او b، دا شو a کیوب ماینس b کیوب او دې نه به راشي پلس 3ab سکویر شو، او دا ماینس 3a سکویر b شو، ټیک شو دې ځای پورې. اوس په د دې نه مونږه کامن واخلو، ټیک شو. دا به شي a کیوب ماینس b کیوب، دې نه به ماینس 3a او b کامن کم، نو ګوره چې دنه ما ماینس کامن کړو نو دلته به څه پاتې شي؟ ماینس به شي، دا ټیک شو. دلته به ماینس 3a او b مې ته کامن کړو نو ماینس b به پاتې شي، او دلته به پلس ماینس دی نو چې ماینس کامن شو نو دلته پلس 3 ته کامن شو m ته کامن شو b نو صرف a به پاتې شي، ټیک شو. او دا به موږ سره داسې راشي چې a کیوب ماینس b کیوب ماینس 3ab a پلس a ده او دا ماینس b ده نو a ماینس b به شي، داسې به شي. دا لږ دلته کې ترتیب کې پکار و چې ماینس 3a سکویر b او پلس چې ماینس 3 ته کامن کړو نو بس دا به الټي دې طرف ته راشي. دا موږ سره فارمولې دا سایډ راغی، صحیح ده. a کیوب، صحیح ده، دا a کیوب
minus b cube minus b cube minus 3ab minus 3ab او a minus b a minus ترتیب کې شو د a لحاظ سره ترتیب کې لیکل شو. صحیح ده. نو دا فارموله شو د یادولې دا طریقه ده اوس د دې چې a minus b whole cube دی چونکه پاور 3 دی کیوب دی نو ګوره د دې فرست پاور به واخلو فرست کې کیوب a کیوب ټیک شو بیا به ماینس b کیوب به واخلو ټیک شو ترتیب کې چې داسې ولیکلی شي a minus b کیوب ترتیب کې به داسې ولیکي دا فرست دی که نه a کیوب بشي بیا ماینس b ده نو ماینس دی نو ماینس ولګي د b ده نو b کیوب بیا به ماینس لګي دغه والا فارموله کې a پلس b هول سکویر کې به پلس 2ab لګېدو اسکویرو دا چونکې کیوب دی نو دلته به 3 لګي ټیک شو خو چونکې ماینس والا فارموله نو ماینس دی a کیوب ماینس b کیوب بیا به دا ماینس ولګي 3 به ولګي پاور 3 دی نو 3 به ولګي ab به ولګي او بس دا به بیا ایز ا هول واپس ولګي دی د یادولو فارموله د دې فرست کیوب ماینس د دې سیکنډ کیوب بیا ماینس 3 دا ماینس 3 دا او دا به ملټیپلای کې ولګي او بریکټ کې به ورپسې دا ولګي بس دا موږ دلته ډیرایویشن د دې وکړو بس دغې ته یادولو فارموله ده طریقه ده او باقي به په دې باندې اوس ایکسرسایز وکړو. صحیح ده. کو چېرې دلته کې پلس راغلی داسې a پلس b کیوبي هغه به بیا داسې هغه به وي a کیوب پلس b کیوب هغې کې به ټول پلس لګي نور به همدقه هغې 3ab شو او a پلس b شو همدغه کاپي ده صرف پلس به وي بس په دې به اوس کوېسچن وکړو. صحیح ده.